بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو دوست عبدالله او زه ښایم تاسو ته د اډوب ایلسټریټر فل ټریننګ. امید لرم چې د الله په فضل او کرم سره به دا د اډوب ایلسټریټر 14 نمبر کلاس دی او په دې کلاس کې به موږ وایو د سواچز په حق. نو زه راځم اډوب ایلسټریټر ته او دلته ګورو چې سواچز څه ته وایي. ګرانو کتونکو، سواچز په 3 قسمه دي. موږ سره ما دا یو رکټنګل ډرا کو. اوس دې کې د لیفت سایډ ته تاسو ګورئ، دلته کې به په دې کې تاسو ته سواچز په نوم باندې یو مینیو پیدا شي، یو ټیب. په دې باندې کلیک کړئ نو دا سواچز به تاسو ته کولاو شي. که دې ځای کې تاسو ته نه میلاویږي نو راشئ وینډو ته، وینډو کې لاندې وګورئ سواچز په نوم باندې به دلته وي، دا د سواچز. نو په دې باندې چې کلیک کړئ نو دا سواچز به تاسو ته کولاو کی. سواچز موږ سره دلته کې یو قسم د کلرز دي، یعنی په سواچز کې موږ سره کلرونه دي. دویم نمبر موږ سره ګریډینټ دی او دریم نمبر موږ سره پیټرن دی. کلر هم موږ ویلی دي چې موږ مثلا مخکې به کلر موږ ورکو دی ریکټنګل ته. زه اوس کلر ورکول غواړم. بای ډیفالت خو دې کې سپین کلر دی او آوټلاین یې تور دی، تاسو دلته کې ښکاري. زه غواړم چې په دې کې کلر چینج کړم نو موږ به د فل باندې ډبل کلیک کړل او هلته به راغلو کلر به مو ورته چینج کړو. آوټلاین به هم چینج کول غواړم نو په دې به هم ډبل کلیک کړل، هلته به راغلو آوټلاین به مو ورته بل رنګ کې کړو. یا به دې ځای ته راغلو، دلته نه مو ورته فل انتخاب کړ او دې ځای نه مو ورته کلر چینج کړ. یا به دې ځای نه راغلو، دلته نه مو ورته کلر چینج کړ. موږ سره بله طریقه د کلر اچولو لپاره د سواچز ده. موږ د سواچز باندې کلیک لګو، دې ځای ته راځو، کوم کلر چې زموږ خوښ وي په هغې باندې کلیک لګو نو هغه راته په دې کې اچوي. بیا موږ سره ګریډینټ و، ګریډینټ باندې موږ سره دا د ګریډینټ یو مستقل ټول و، دې ځای نه موږ ګریډینټ پکې ور واچولو. بیا به دې ځای کې مکمل سیټینګ موږ وکړو. دا موږ ښه تفصیل سره ویلی دی، که چا دا کلاس نه وي کتلی زما زړو ویډیوګانو ته لاړ شي، هلته کې دا کلاس ضرور وګورئ، په ګریډینټ باندې به مکمل پوه شئ. بیا موږ سره دې سواچز کې پیټرن دي چې نن موږ مهم سبجیکټ چې دی هغه پیټرن دی. موږ په پیټرن باندې نن خبرې کوو. نو دوی موږ ته ریډیمیډ کلرونه دا هم راکړي دي او دې سره موږ ته ګریډینټ هم راکړي دي او ورسره موږ ته دلته کې یو دانه پیټرن هم راکړی. موږ سره په دې سواچز کې دننه ډېر شی پیټرن نورې هم دي، خو زه به کوشش کوم چې تاسو ته په تفصیل سره د پیټرن باره کې ووایم او کوشش به دا هم کوم چې خپل یو څه پیټرن یې تیار کړم او تاسو ته یې وښیم چې تاسو هم پیټرن جوړول زده کړئ. نو راځو چې شروع یې وکړو. اوس مثلا زه یو ډیزاین جوړول غواړم او غواړم چې په دې کې داسې کلرونه استعمال کړم، یو څو مثلا 2 کلرونه یو ډیزاین جوړی، بلیک اینډ وایټ یا نیله او شین رنګ د یو ډیزاین جوړی، یا چېرته تصویر نه کلر راخلي. مثلا زه دې ځای نه اوس یو عکس راخلم، یو تصویر راخلم دې ځای نه. مثلا دا یو تصویر ما راواغسته دلته نه. زه اوس دا یو ډیزاین کې استعمالوم، خو د دې نه زه دا شین کلر او دا سور کلر دا 2 رنګونه اخلم. نو دا به دې نه زه څه کومه طریقه باندې اخلم. نو دې دپاره موږ راځو، دلته کې آی ډراپر دی، دې په ذریعه باندې دې نه دا کلر انتخابو. ګورئ دلته کې کوم کلر چې ستاسو په کار وي هغه انتخاب کړئ. مثلا دا یو کلر زما په کار دی، زه دا د سواچز کې ځان سره ایډ کول غواړم. نو دې دپاره موږ کلر انتخاب کو، بیا راځو دې ځای ته. که ځان ته یو ګروپ جوړول غواړئ نو هم دې ته به راشئ، یو ګروپ به جوړ کړئ. ګروپ ته نوم ورکړئ، مثلا مای کلر. دا زمونږ ګروپ دی کې دا دی موږ لپاره جوړ شو او همدغه کلر هم پکې راته واچوو. بیا که زه غواړم مثلا دا یو کلر دا دی، دا کلر راته په دې کې ایډ کا. نو بیا اوس موږ ګروپ جوړ شو، بس صرف د ګروپ باندې کلیک کوئ او دلته راشئ په دې نیو سواچ باندې کلیک کوئ. نو دا وګورئ دلته کې دی زموږ وینډو راته راکړه. په دې کې موږ دې ځای کې ورته نوم ورکولی شو، مثلا ګرین نوم ما ورته ورکړه. بیا موږ سره په دې کې کلر ټایپس دي، دا پروسس کلر بس انتخاب کوي ورته. دا لاندینی کلر چې دی سپاټ کلر، دا ځان ته پرنټري راځي، په هغې کې دا کلر راځي چې هغه دلته کې پاکستان افغانستان دغه ملکونو کې دا ډېر استعمالیږي نه. بس دا پروسس کلر ورته انتخاب کوي. او دا ګلوبل چې دی دا ډېر مهم رول ادا کوي، دا ډېر بهترین شی دی. د دې به لږ وروسته تاسو ته زه فایده وښیم.
مثلا زه په دې باندې کلیک ولګوم او راځم اوکې ولګوم. اوس مثلا دې کې دا دوه کلر ما واغسته، که زه اوس غواړم یو بل کلر هم دې نه واخلم، مثلا دا یو کلر، او دلته سواچز ته راشم، دلته کې انتخاب شي زموږ دا کلر، راځم دا ګروپ ورته انتخابوم او په دې نیو سواچ باندې کلیک لګوم او نوم هم ورته ورکوم، ورته لیکم لایټ لایټ یلو. نو دا موږ سره په دې کې دلته دا دی ایډ شو، دا درې کلر موږ سره ایډ شو. اوس زه یو ډیزاین جوړول غواړم، مثلا او دا کلر په هغې کې استعمالول غواړم. په دې کې د استعمالول غواړم. اوس دا بیک ګراوند دی، دا بیک ګراوند ته زه مثلا په دې رنګ کې کول غواړم او دې باندې ټیکس لیکل غواړم، مثلا مای ډیزاین مې ولیکه، ځینې سایز غټوم او دې ځای ورته فونټ ایریل بلیک په نوم باندې فونټ مې ورته انتخاب کړ. اوس زه راځم دې کې دا کلر ورکوم، دې نه کاپي اخلم، ورسره دلته کې لیکم پښتو سرویسز آنلاین. دې سایز ورته لږ وړوکی کوم، دلته مثلا په دې کې دا کلر استعمالوم. دا فی الحال ډېر ډارک کلر دی، خو ما مقصد باندې به تاسو پوه شوي یئ. اوس دا کلر استعمالولو لپاره اوس موږ د دې عکس نه یا د دې تصویر نه موږ دا کلر څنګه اغوسته، د دې سواچز په ذریعه باندې موږ دا کلر واغوسته، موږ دلته ځان سره سیف کړه. نو دا موږ په دې السټریټر کې په سیف محفوظ پراته وي، یعنې داسې کارونو لپاره موږ دا استعمالولی شو. بیا راځو موږ پیټرن ته، مقصودي ځای ته راځو. پیټرن، د پیټرن په حق ګورئ چې موږ دلته کله کلر انتخاب کړي، مثلا دا کلر موږ انتخاب کړي او چې دلته کې زه راشم اوس په دې ځای باندې کلیک ولګوم، د کلر په حق باندې موږ ته دی دلته کې آپشن راکړي. ښه دا ګلوبل باره کې مې تاسو ته ونه ویلې، مثلا زه دلته کې یو الیپ ټول ذریعه باندې یو سرکل جوړوم او راځم دلته کې یو بل سرکل جوړوم، داسې یو بل جوړوم، درې څلور پنځه شپږ سرکل یې جوړوم. زه دې کې ګورم دې ځای نه ورته دا موږ چې کوم کلر دې کې جوړ کړي دي که نه، خو یاد ساتئ چې موږ په دې کې ګلوبل آن کړی و، ګلوبل باندې هم چیک آن کړی و. دې ګورئ دا انتخاب کوئ، راشئ وګورئ په دې باندې، دلته نه وګورئ، ګورئ ګلوبل په دې آن دی. تاسو ته د دې زه فایده ښیم. مثلا زه دا انتخابوم او بیا دې کې هم دا کلر اچوم، دا انتخابوم دې کې هم دا کلر اچوم. اوس یو وخت راغی دا خو ډېر ډارک دی، دا لږ لایټ کول غواړم زه. نو دې دپاره موږ صرف دې ځای باندې ډبل کلیک لګو، چې ډبل کلیک هم ولګولو دلته راځو دا ورته لږ داسې موږ لایټ کوو. چې دا هم څنګه لایټ کړو، پریویو آن کې ګورئ د درې واړو کې به دا کلر بدل شي. مثلا که یو ډیزاین کې موږ 50 ځای کې دا کلر استعمال کړی وي، نو دوی به موږ ته 50 واړه ځایونو کې دغه کلر چینج کړي. او که چېرته دا ګلوبل مثلا زه دې نه ګلوبل بندوم، وګورئ دې باندې ګلوبل نه دی آن او په دې باندې ګلوبل نه دی آن، دې دوو باندې. اوس که زه دې دا کلر چې دی موږ دې ځای نه دې باندې ډبل زه کلیک لګوم او زه دې ځای نه دا کلر چینج کوم، صرف پریویو آن کوي، ګورئ دې کې صرف دا کوم چې انتخاب دی دې کې بدل شو، په دې یو کې بدل نه شو. نو ګلوبل دغه فایدې دپاره موږ استعمالوو. ښه راځو اوس پیټرن ته. موږ سره په دې السټریټر کې څه ریډي میډ پیټرن هم شته دی. مثلا زه د خپل پیټرن ما انتخاب کړی و، نو چې ما دا ریکټینګل ډرا کړو نو دی راته پکې تیار واچولو. اوس زه هم داسې ریکټینګل ډرا کوم او دلته پیټرن ته راځم او په دې باندې صرف کلیک لګوم او دی به موږ ته په دې کې دا فل کړي. اوس زه غواړم د خپلې خوښې یو پیټرن جوړ کړم او په دې کې فل کړم.
ښه زه راځم یو پیټرن جوړوم. دلته راځم پولیګان باندې کلیک لګوم او دې یو پولیګان دې ځای کې جوړوم. هیګزا پولیګان دې ته وایي. دې نه مې آلټس او شفټ سره یو کاپي واغسته، کنټرول سی کنټرول اف سره او آلټ شفټ سره لږ دې نه وړوکی کوم او دې ځای نه او کلر ورته دې نه لږ لایټ کوم. کنټرول سی کنټرول اف بیا دې نه لږ نور وړوکی کوم او دې نه لږ لایټ کلر ورکوم. کنټرول سی کنټرول اف بیا دې نه لږ لایټ کلر ورکوم. هغې بس اوس زه دا راخلم او صرف وړم دې ځای ته دلته یې اچوم. اوس زه دلته نه یو سیټ تږدم. زه یو ریکټنګل راخلم او دې ځای کې داسې جوړوم او راځم صرف په دې کلیک لګوم. ګورئ دا موږ ته اوس دی یو پیټرن جوړ کړو خو بې نظمه دی ډېر. دا په نظم کې راوستلو لپاره موږ د دې په آپشنو باندې دلته کلیک لګوو. وګورئ موږ ته دې پریویو غوندې وښودلی دلته. اول خو به دې ځای کې دی لکه څه نوم ورکول غواړئ نو ورته ولیکئ. زه ورته ورکوم مثلا پولیګان پیټرن. بیا راځو لاندې سره ټایل ټایپ دي دا څه لپاره استعمال دي کې څه ګریډز دي چې کوم سټایل کې ته دا خپل پیټرن جوړول غواړي نو دې کې اول دی ګریډ په دې سټایل کې. بیا ورپسې دی موږ سره بریک بای رو. نو دی چې کوم ځای کې دا مثلا اوس دا ټیل یو ټیل شو داسې دا یو ټیل شو دا دویم ټیل دی. دا دویم ټیل به د دې د خالیګاه ته مخامخ کوي. وګورئ تاسو ما په مقصد باندې پوه شوي یې. بیا موږ سره په دې کې بریک بای کالم دی. بیا موږ سره دا هیګز بای کالم دی دا دې سټایل کې دي. بیا را سره دا بل دی هیګز بای رو دی دا په دې سټایل کې دی. نو دا هیګز بای کالم دا ډېر بهترین ښکاري. بس چې کله کار به کې مکمل که بس راشي په دې ډن باندې کلیک ولګوئ. وګورئ په دې سټایل کې تاسو ته دا پیټرن جوړ کړو. نو دغه شانتې موږ په دې کې پیټرن جوړولی شو. موږ نور هم ښایسته پیټرن په دې کې جوړولی شو. زه به انشاءالله په دې پیټرنو باندې او په دې نه مخکې کلاس کلیپینګ ماسک باندې یو څو ټوټوریل نور هم جوړوم انشاءالله. هغې کې به زه تاسو ته ښکلي انداز باندې پیټرن جوړوم او کلیپینګ ماسک په ذریعې باندې بس ښکلي ښکلي ډیزاینونه جوړوم انشاءالله. نږدې ورځو کې به درته زه اپلوډ کړم انشاءالله. ښه موږ سره په دې کې بیا د پیټرنو سواچز هم دي. اوس د څنګه چې موږ سره دا کلر دي دې کې دغه شان نور کلرونه هم موږ سره شته. وینډو ته چې راشو موږ دې ځای کې لاندې راشئ دا وګورئ سواچ لایبرري په نوم باندې موږ سره دلته کې مکمل دا وګورئ آرټ هسټري سیلیبریټ کلر بک دا ټول موږ سره د کلر سواچز دا ټول دي. په دې کې که تاسو وګورئ دلته کې پیټرن هم لیکلی دی. پیټرن کې بیا بیسک ګرافیک ډیکوریټیو دی او نیچر دی. د دې نه تاسو کولی شئ چې خپل د خوښې راوالي. زه اوس مثلا د ډیکوریټیو لیګیسي راخلم. نو ګورئ دې موږ ته ډېر ښکلي ښکلي پیټرن یې راکړي. اوس زه راځم دې ځای کې دا یو ریکټنګل جوړوم او راځم په دې باندې کلیک لګوم. نو ګورئ دا څومره مزیدار پیټرن دی جوړ کړی دی. ریډیمیډ موږ ته دی راکړی. دغه شان یو یو تاسو کولی شئ چې په خپل ډیزاینونو کې استعمال کړئ. دا ډېرې بهترینې پیټرنې دي. دغه شان د موږ دې ځای نه بیا چینج کولی هم شو نور قسمه پیټرن راوستلو لپاره. امید لرم چې تاسو په دې کلاس باندې پوه شوي یئ او زما دا کلاس نن لږ مختصر و ځکه چې کوم ځای کې ډېر تفصیل پکار وي زه هلته ډېر تفصیل کوم. چې کوم ځای کې نه وي پکار هغه ځای کلاس لنډ جوړول غواړم. نو امید لرم تاسو به پوه شوي وئ. که دا کلاس هم خوښ شوی وي نو ضروري لایک کړئ او زما دا چینل کوم سبسکرایب کړی نه وي نو ضروري سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو دوستانو سره هم شیر کړئ تر څو چې بل کلاس کې ملاقات وکړو. د الله په امان.